بیا هم خره خلاص مخکینی ویډیو کې ما تاسو ته ویل چې دعوتګرانو سره د ملاقات کولو لپاره تاسو کوشش مکوئ، تاسو فقط ان شاء الله فعالیت شروع کړئ، یو ځل چې تاسو مطرح شئ مخکې لاړ شئ او ان شاء الله کار مو نتیجه پیدا کړي، بیا حتما مونږ ان شاء الله کوشش کوو چې تاسو سره وګورو او مونږ ته چې کله هم ثابته شوه چې تاسو په دې خپل کار کې جدی یئ او سست نه یئ او کار ان شاء الله پر مخ باندې بولی شئ، نو حتما ولې نه د داسې خلکو ته زمونږ ان شاء الله سینې پراخه دي او حتما به ان شاء الله د داسې خلکو سره ګورو او په ګډه به ان شاء الله دا دعوتي پروګرام پر مخ باندې بیایو. خو البته په اول کې لکه څنګه چې تاسو ته ما مخکې وویلې، په اول کې ځکه مونږ تاسو سره نشو کتلی چې په اول کې جدي او غیر جدي خلک معلوم نه دي، یو جذبه یې فقط یو احساساتي که نه یو ځوان پکې راغلی وي او وایي چې دا کار کومه کوي نه یا په هغه رهنمایي باندې عمل نه کوي، نو انشاءالله که تاسو زموږ په دې خبرو باندې عمل وکړئ او مخکې لاړ شئ او له خیره ستاسو د کار نتیجه مونږ ووینو حتما انشاءالله تاسو سره ګورو او یا که کتل نو ویډیو کال به انشاءالله وکړو، د واتساپ له لارې د تلیفون له لارې به انشاءالله وغږیږو او خپل مهارتونه او تجربې به انشاءالله سره شریکو او پر مخ باندې به ځو. که چیرته خویندې غواړي چې دعوتګرانې شي نو هغوی هم کولی شي چې دعوتګرانې واوسیږي. خویندو ته پکار دی چې اول په خپله کورنۍ کې دعوت شروع کړي، مور یې ده، خور یې ده، خاله یې ده، عمه یې ده، وریندار یې ده، صحیح شوه؟ دغوی ته باید دا خویندې دعوت ورکړي. خویندو ته هیڅ لازم نه ده چې هغوی سړیو ته راولږي دعوت ورکړي، صحیح ده؟ ځکه دا مناسبه هم نه ده او بل سړی د ښځو به خبره کله ورباندې تاثیر وکړي، صحیح شوه؟ موږ و تاسو لکه څنګه چې نارینه لرو همدارنګه په دې ټولنه کې بې شمېره خویندې او زنانه هم لرو. موږ اکثره چې دا خبرې کوو نارینه او ته لګیا یو خبرې کوو، که زنانه راولږیږي زنانه او ته خبرې وکړي نو څومره به ښي، هم به انشاءالله زنانه راپورته شي او هم به نارینه راپورته شي، هم به د زنانه و اصلاح وشي او هم د دې نارینه و اصلاح وشي. صرف او صرف د نارینه و اصلاح دا هدف نه ده، بلکې د ښځینه و د خویندو اصلاح هم ډیره مهمه ده، بلکې ډیر علما دا وایي چې تر نارینه و د ښځینه و اصلاح ډیره مهمه ده. که چیرته مونږ و تاسو یو نر ته تربیت ورکړو، نو یو سړی ته تا تربیت ورک یو سړی اصلاح شو، خو که یوې ښځې ته دې تربیت ورک یوه ښځه که اصلاح شوه نو مطلب دا چې تا ټولې کورنۍ ته اصلاح ورکړه، ټوله کورنۍ دې با تربیه کړه. نو د ښځو اصلاح علما وایي چې تر نارینه و پورې هم ډیره زیاته مهمه ده او ډیره زیاته ضروری ده. نو خویندو ته پکار دی چې په حجاب کې مکمل حجاب دی کوي او انشاءالله دعوت دی کوي. کله چې دا په خپل ځان باندې ښه مطمئنه شوه له هغه نه وروسته کولی شي چې بیا انشاءالله آنلاین هم دعوت شروع کړي تر څو ښځې ټارګیټ کړي او ښځو ته خپل پیغام ورسي. دا ډیره مهمه خبره ده، صحیح شوه؟ ښځې متاسفانه د هغوی علم کچه په افغانستان کې ډیره ټیټه ده، یا خو یې پوهنتونونه نه دي ویلي یا یې مدرسې ویلي دي خو کم معلومات لاسته راوړي دي. د ښځو په اړه باندې مونږ کوشش کړی ده چې انشاءالله یو کتاب ولیکو. فوس پورې فقط فهرست تیار شوی ده، تقریبا 9 صفحې فهرست ده، صحیح شوه؟ هغه موضوعات چې ښځو ته مهم دي په اسلام کې ټول هم راغونډ کړي دي، هغه که د تربیې په اړه دي، د ماشومانو د تربیې، که د خاوند حقوق دي، که د همسایګانو حقوق دي، که کورني کارونه دي، که د ښځو لوړ مقام ده، که د ښځو صحت ده، که د ښځو آرایش ده، که د ښځو نور مسائل دي، که نه دا ټول مونږ الحمدلله پکې راغونډ کړي دي. خو دومره ده چې کار اوسه پورې نه ده ورباندې پیل شوی. مونږ به انشاءالله کوشش کوو چې په دې کتاب باندې له خیره کار وکړو، ځکه دا ډیر اوږدمهاله کار ده او زر ته زره دا کتاب نشي بشپړ کېدلی. نو د دې په خاطر باندې که کومه خور غواړي چې دعوتګره شي کولی شي انشاءالله مونږ سره اړیکه ونیسي، مونږ به ورته وختن په وختن معلومات ورکوو، صحیح شوه؟ او انشاءالله د همغو معلوماتو مطابق به دا مخکې روان یا حد اقل داسې هم کولی شو چې دغه پی ډي اف فایل د دغه کتاب دا فهرست دا ورته ولیږو په واټساپ باندې، دا هلته را پرنټ کړي. موضوع ده مثلا د ښځو لوړ مقام، په همدې موضوع باندې کولی شي په خپله باندې پلټنه وکړي، آماده یې کړي او ښځو ته یې وړاندې کړي. کرا کرا همدغسې ټول موضوعات تر څو انشاءالله د دې دعوت مخکې رواني او دا بې سرنوشته نه شي. یعنې دا ونه وایي چې ما سره اوس موضوع نشته، زه ښځو ته څه ووایم،
موضوعات الحمدلله ټول مونږ لیکلي دي، دومره ده فقط چې تفصیل لا نه ده پکې ورکړی. د وخت په تیریدو سره به ان شاء الله د دین یو بهترین کتاب جوړ شي، دا به یو بهترین لارښود وي ښځو ته، د ښځو ټول مسائل به ان شاء الله په دې کتاب کې وي. نو خویندو ته پکار دي چې اول خپلې مور نه او بیا له خپلې خور نه کرا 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 څومره خویندو سره څومره ښځو سره چې دې اړیکه ده، باید دا خپل پیغام ورسي په ښه لهجه باندې، په ښه لهجه باندې باید ښځو ته خبرې وکړي. تر ټولو مهمه موضوع چې ښځو ته باید اول ورسول شي هغه د عقیدې موضوع ده. باید د خویندو عقیده اصلاح شي، باید خویندې په دې باندې پوه شي چې کارساز الله جل جلاله ده، بچی ورکوونکی الله ده، رزق ورکوونکی الله ده. مونږ په الله باندې باور لرو، ایمان لرو، عقیده لرو، مونږ له پیسو نه نه ډارېږو، له آیندې نه نه ډارېږو، له شیطان نه نه ډارېږو، له زیارتونو له قبرونو نه ډارېږو. مونږ د الله جل جلاله بندګان یو، مونږ الله ته یوازې سر ټیټو. یوازې او یوازې بچی الله مونږ ته راکوي، شفا یوازې الله راکوي، بل هیڅ یو شی شفا نشي ورکولی. هیڅ څوک قابل د دې نه ده چې هغه مونږ ته شفا راکړي. ډاکتران فقط زموږ علاج کوي. نو عقیده د ښځو جوړول دا ضروری دي، باید د خویندو عقیده جوړه شي. او بیا په دویم قدم کې د خاوند حقوق، او همدارنګه په درېیم قدم کې د ماشومانو تربیه په اړه باندې که معلومات ورته ورکړي. زموږ ډېرې ویډیوګانې شته، دي کولی شي هغه واوري او په همغه ډول باندې انشاءالله ښځو ته پیغام ورکړي، تر څو دا خویندې پوه شي او د خپلو بچو تربیه په سمه ډول باندې وکړي. دا و د ښځو په اړه باندې معلومات. انشاءالله که دوی دا چې مونږ ښځې دعوتګرانې بیخي نه لرو یا ډېر په کم مقدار کې لرو، نو انشاءالله مونږ هر وخت آماده یو چې له خویندو سره مرسته او کومک وکړو، لارښوونه ورته وکړو، تر څو انشاءالله دوی دعوت وکړي، آینده کې په میډیا کې په انټرنیټ کې هم دعوت وکړي، تر څو پیغام یې نه صرف افغانستان پورې محدود وي بلکې خارج ته هم ورسیږي. او هغه خویندې چې په خارج کې دي هغوی ته خو ډېر فرصتونه الحمدلله برابر دي، کولی شي چې هلته ډېر یو ښه پروګرام روان کړي او ټولې دنیا ته خپل پیغام ورسوي او د ښځو خدمت وکړي. خویندې باید د خویندو خدمت وکړي، د ښځو باید خدمت وکړي، تر څو پورې انشاءالله زموږ دا خویندې پوه شي، آینده کې بهترین انسانان واوسیږي او پرمختګ وکړي. نه صرف دینی لحاظه بلکې مادي لحاظه او دنیوي لحاظه هم باید پرمختګ وکړي. که یو خور مثلا فرزن دعوت شروع کړي، د لږ وخت لپاره دعوت وکړي، صحیح شوه، آنلاین یو کال دعوت وکړي، یو کال وروسته دې ته بهترین شاګردان پیدا کیږي چې په ډالرو باندې ودې ته معاش ورکړي، تنخواه به ورکړي، او دا به په خپل کور کې ناستې هم به دعوت رواني، هم به انشاءالله د خلکو د ماشومانو روزنه کوي. ډېر داسې خارج کې خلک شته دي چې هغوی مونږ نه غوښتنه کوي چې زمونږ لپاره یوه خور په کار ده چې زمونږ بچو ته درس ورکړي، زمونږ زنانو ته درس ورکړي. نو هغوی ورته ښه کافي اندازه باندې فیس هم ورکوي. نو دا یو بهترین فرصت ده چې باید ښځې دعوتګرانې شي، هغه که د هوټلونو کې وي، که په کورونو کې وي، که په ودونو کې وي، که په فاتحو کې، که په هر ځای کې. انشاءالله چې یوه یوه ښه خبره هم تاسو خویندو ته ورسوي، تاسې دعوتګرانې یئ. الله جل جلاله دې توفیق درکړي.